په شبقدر کې چارسد د انسټیټیوټ اف ټیکنالوژي سی آی ټی شبقدر په فنی تعلیم کې او بیروزګار زلمو ته په روزګار ورکولو کې یو اهم کردار ترسره کوي. په دې لړ کې د ګریجویشن سرمنی اینڈ جاب فیر په نوم یو درنا دستوره د مارکیټ اینڈ امپلایمنټ پراجیکټ په مرسته په سی آی ټی شبقدر کې ترسره شوه. دا دستوره د پراجیکټ د روحي روان سید ندیم بخاري په صدارت کې وشوه او تحصیل شبقدر ناظم غفار الله شیخ او پیری طریقت شیخ الحدیث مولانا میا ایاز الله حقانی صاحب مشران ملمانو. د دستوری د سټیج فرایز نوموړی شاعر او ادیب فضل ودود نومانی ترسره کړل. په افتتاحی کلماتو کې د سی آی ټی ایم ڈی انجینیر محمد پرویز خان د دستوری په اغراض او مقاصد رڼا واچوله او طالب علمانو ته په خپل پیغام کې وې چې څومره په اخلاص او ایمانداري سره چې تاسو په سی آی ټی کې مختلف هنرونه زده کړل، نو تاسو له پکار دي چې هم څه په اخلاص دا هنرونه سبا خپل شاګردانو ته منتقل کړي. چا څه د سیو ټیکنالوژي وخت وخت سره خپل اچیومنت سي زموږ دا پروګرام په دې وخت کې راځي. نو تاسو ته ټیم کاری ګریجویشن سرمنی اینڈ جاب فیر ګریجویشن سرمنی دا د هر هغه لکانو دا کم چې موږ سره په شارټکورس کې پدیاشي شارټکورس پروګرام د مارکیټ اینڈ امپلایمنټ پروجیکټ پتاول سره دلته کې موږ سره وچلیدو. پدیش پک میاشتي شارټکورس کې سلور میاشتي ان هاوس ټریننګ د سی آی ٹی کالج شبقدر پرنسپل او روح روان انجینئر سہیل خان په خپل خطاب کې د پروجیکټ په مختلفو اړخونو او په شبقدر کې د فنی تعلیم په خوراولو کې د سی آی ٹی کالج په اعلی کارکردګۍ په زبردست ټکو کې رڼا واچوله. پدې موقعه د کالج طالب علمانو او ټیچرانو د ادارې په اعلی تعلیمي ماحول د ټیچرانو په قابلیت او په اداره کې په موجودو بهترینو سہولیاتو او د پرنسپل سویل خان او د ایم ڈی انجینئر پرویز خان په بیلوسه خدماتو په دې ټکو کې خپل تاثرات څرګند کړل. آصف وایي چې د دې مخ کې ما په مختلفو ځایونو کې د مصریتو په حواله باندې د شاګردې هلې ځلې ترسره کړې دي. دوی وایي چې زه د هغه ځای نه راتېر شو ما ډېر وخت تېر کړ چې په سی آی ټی کې مې په پروجیکټ کې سوال واغسته داخله واغسته او د څلورو میاشتو په دغه لږه موده کې او د هغې نه پس د دوو میاشتو په دغه موده کې چې مونږ بیا فیلډ ته ووتو بهر بازار ته ووتو ډېر څه مو زده کړه. یو خو د اعتمادي راکې پیدا شوه دلته زمونږ د ریفرشمنټ خیال وساتلی شو دلته زمونږ د نورو څیزونو خیال وساتلی شو د ادارې مینه محبت د پروجیکټ چې کوم دی خلوص هغې مونږ د دې جوګه کړو چې نن زه په ایریا کې بلکې په علاقه کې او په خپل شبقدر کې زه الحمدلله یو حلال روزګار کوم. زما نوم محمد عابد شاه دی. زه شبقدر سی آی ٹی کې الیکټریکل ټیچر یم. الحمدلله شبقدر سی آی ٹی ډیر مزیدار او ډیر زبردست پروګرام او سکل ډیولپمنټ لپاره الحمدلله زمونږ 87 سټوډنټان دې ځنه فارغ شو. الحمدلله خپل
مزدوری کوي څومره بیروزګار حل کوي چې هغه د دې پروګرامونو نه پیدا والی زه شکریا ادا کوم د شبقدر سی ای ټی د پرویز صاحب او سہیل صاحب او د دې د سټاف چې الحمدلله داس پروګرامونه وروړي او الحمدلله ډیر مزیدار پروګرامونه وشو او ان شاء الله امید لرم چې داسې بنور مو شي زه د لزار کو سودین کې ما ذکر کلرال دلته سلیکټم داخله می واغشته کلر غو شو وینه دی وکړه نه بعد مونږ بیا د پروګرام کې شامل شو خپل دکان کې تیر کړه او د درې سلور میاشتې مونږ دلته تیر کړې الحمدلله مونږ دې کار نه اوس مطمئن بیا مطمئن مونږ ته وسدان خو خدمت کړه مونږ خواري کړه نه د غره وجه مونږ د کار د ایجاد او اوس الحمدلله مونږ ځان له دانه کولې شو چې لښل په مونږ ځان غټلې شو دې درنې او پروقار دستوري ته تحصیل ناظم غفار الله شیخ د پروجیکټ روح روان سید ندیم بخاری د ایفا سکول شبقدر سابقه پرنسپل ساجد حسین خان انجینیر ضیاءالرحمن مذهبي مشر مولانا نور الهی او پیری طریقت شیخ الحدیث مولانا میا ایاز الله حقانی صاحب هم خطاب وکړو حیات اقبال حیات دلبر نیوز سی آی ٹی شبقدر په شبقدر کې 400